بسم الله الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، والصلاة على رسوله محمد و آله و اصحابه اجمعین، و اما بعد، د ملي روغې جوړې د سرتسري فوقالعاده کمیسیون پتمنو غړو، درنو هیوادوالو، زموږ په کړېدلي هیواد او له هیواد څخه بهر افغانانو ورونو، د افغانستان د خلک ډیموکراتیک ګوند د مرکزي کمیټې د افغانستان ډیموکراتیک جمهوریت د انقلابی شورا او د حکومت په نمایندګۍ غواړم تاسو ته د ملي روغې جوړې په باره کې د خبرو پیل کولو ته په بلنې سره خطاب وکړم. خو پرېږده هغوی زموږ حوصله زموږ د کمزورۍ د نښې په توګه ونه انګیري. د سولې او روغې جوړې غږ زموږ د خلکو د قوت، عقل او وجدان غږ دی. افسوس د هغه کسانو په حال چې هڅه وکړي موږ د شا لخوا په خنجر ووهي. روغه جوړه په ټولو وچو کې زیات دوستان لري، ځکه د ځمکې د کورې د ټولو وچو ټول خلک اوس یوه کلمه یعنی د سولې خبره په ژبه راوړي. انسان سولې ته اړتیا لري او نړۍ انسان ته. د سولې په خاطر د مبارزې په سر کې شوروي اتحاد د سولې دغه پیژندل شوی سنګر او تکزای ولاړ دی. انسان د افغانانو په هیواد کې روغې جوړې ته د رسېدلو عامل دی. زموږ اندېښنه او احساس د سولې دغه ملي سراسري توافق ته د رسېدو په لور د پرمختګ د ډېرې سترې منبع په خاطر د مبارزې لپاره د هغه اراده، عمل او کردار او چمتووالی تشکیلوي. غواړم تا ته ای انسانه، تا ته ای افغان وروره خطاب وکړم، بزګره تا ته خطاب وکړم، ته له جګړې څخه له فقر، بدمرغۍ، ګواه او ویرې پرته څه ګټه اخلې؟ او دې پوښتنې ته ځواب راکړه، آیا ته جګړې ته اړتیا لرې؟ موږ خو سوله پیشنهادوو. کسبګره تا ته او کارګره تا ته خطاب کوم، ته له جګړې څخه څه ګټه اخلې؟ فکر وکړه هغه ماین ته چې ستا په کارخانه کې چاودېدلی، هغه ځینو لوټمارانو ته چې ستا د څو میاشتې کار محصول یې لوټ کړی. فکر وکړه او دې پوښتنې ته ځواب راکړه، آیا ته جګړې ته اړتیا لرې؟ موږ خو سوله پیشنهادوو. سوداګره تا ته او خصوصي متشبثه تا ته خطاب کوم، ته له جګړې څخه څه ګټه اخلې؟ ستا د مالونو وړونکی کاروان چې لوټ شوی دی، هغه هټۍ چې چاودل شوي دي، هماغه ځینې لوټماران چې ستا د ورځې د کار ګټه د شپې لخوا لوټوي، فکر وکړه او دې پوښتنې ته ځواب راکړه، آیا ته جګړې ته اړتیا لرې؟ موږ خو سوله پیشنهادوو. خدا برسته ملا صاحبه، تا ته او پدمنه بوډا پلاره تا ته خطاب کوم، ته له جګړې څخه څه ګټه اخلې؟ وران شوي جوماتونه او د پښو لاندې شوي مقدسات، پاکستان ته په زور بیول شوي اولادونه، ستا بوډاتوب ته سپکاوی، فکر وکړه او دې پوښتنې ته ځواب راکړه، آیا ته جګړې ته اړتیا لرې؟ موږ خو سوله پیشنهادوو. پلاره ووایا ته سولې ته اړتیا لرې؟ مورې ووایا ته سولې ته اړتیا لرې؟ ماشومانو ووایه تاسو سولې ته اړتیا لرئ؟ غرونو او درو، باغونو او کروندو ووایه تاسو سولې ته اړتیا لرئ؟ زه ستاسو غږ اورم،
نه جګړه د هیچا وختنه نه ده، موږ سولې ته اړتیا لرو. زه افغانانو او د افغان هرې کورنۍ ته خطاب کوم، تاسو له جګړې څخه څه ګټه اخلئ؟ مرګ او ویر، فقر او قحطي، ورانې ویجاړې جونګړې، د سرپلا د لټون لپاره سرګردانۍ. خلکو فکر وکړئ او دې پوښتنې ته ځواب ورکړئ، آیا تاسو جګړې ته اړتیا لرئ؟ موږ خو سوله پیشنهادوو. زه ټولو افغانانو ته خطاب کوم، ورونو د سولې پتمنې دایې پلوي وکړئ. دغه آواز ستاسو د زړونو له تل څخه پورته کیږي. راځئ د خپل هیواد دپاره، د ځان لپاره او د خپلو ماشومانو لپاره سولې ته ورسیږو. زه پتمنو عالمانو او خدا پرست روحانیونو ته خطاب کوم، تر څو پورې به د مسلمانانو وینې تویږي، سوله د خدای تعالی جل علا شانهو ارشاد دی. په قرآن کریم کې فرمایلی دي چې که دوه ډلې مسلمانان په خپلو کې په جګړه اخته وي، هغوی سره پخلا کړئ. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فاصلحوا بينهما. په بل ځای کې راغلی دي خدای سوله وکړه، ځکه هغوی پوهیږي په هغه څه چې په زړونو کې دي. موږ د خلکو په سینو او زړونو کې نن یوه هیله، یعنې د سولې هیله وینو، او د سولې هیله د دوی په زړونو کې نغښتې ده. په همدې دلیل دی چې موږ د خدای تعالی جل علا شانهو د حکم سره سم او د خپلو ځورېدلو خلکو په نمایندګۍ سوله کوو، سوله پیشنهادوو، او په پای کې د سولې غوښتنه کوو. زه د افغان هر کور ته په ساده او مفهومه خبره خطاب کوم، سوله د هر کور لپاره، سوله د افغانستان لپاره. پرېږده چې د ډزو غږ د تل لپاره چپ سي. والله یعلم مفسد من المصلح. ګوند او دولتي قدرت د دغه ستر او له مسؤلیته ډک ګام په اوچتولو سره د عالي ګټو، یعنې د خلکو د اوسنیو او راتلونکو نسلونو د ګټو پر بنیاد عمل کوي. یوازې د خلکو مواظبت